السلام علیکم، زه رضوان مرادم او دا هم د ازادي راډیو نړیوال خبرونه. عراقي ځواکونه د اسلامي دولت په نامه ډلې څخه د تکریت خار زیاتې برخې بیرته نیولې دي. د عراق چارواکي وایي د تکریت شاوخوا 15 او 20% کې اوس د دوی په کنټرول کې ده. د اسلامي دولت په نامه ډلې په 13 جون میاشت کې تکریت خار نیولې او د عراق د دفاع وزیر بیا وایي چې په راتلونکو 3-4 ورځو کې به تکریت په بشپړه توګه د داعش له حضور څخه پاک شي. د عراق حکومت ویل تکریت وروسته به د اسلامي دولت په نامه وسلوالو څخه د دې هیواد د دوهم ستر ښار موسل د بیرته نیولو لپاره هم عملیات وکړي. د روغتیا نړیوال سازمان وایي په نړۍ کې د ایبولا ناروغۍ له امله د مړو شو کسانو شمیره له 10 زرو اوښتې ده. WHO په یو تازه رپورټ کې ویلي ایبولا زیات کسان په سیرالیون، لایبیریا او ګینی کې وژلي دي. د روغتیا د نړیوال سازمان مرستیال ویلي نړۍ ایبولا او هغه هیوادونه له پامه غورځولي چې دا مرض پکې خپور شوی دی. دغه سازمان خبرداری ورکوي چې ښایي د افریقا د شمال په هیوادونو کې پر ایبولا د اخته کسانو مړینه نوره هم زیاتې شي، ځکه د دغو هیوادونو زیاتره روغتونونه د ایبولا ضد واکسین نه لري. او د روسیې د تترستان په کازان ښار کې په یو لوی پلورنځای کې د اور لګیدنې د وروستۍ پیښې د مړو شمیر 12 ته لوړ شوی دی. پولیسو نن په دې ودانۍ کې چې د چهارشنبې په ورځ پکې اور ولګید نور مړي هم پیدا کړل. د روسیې د بیړنیو حالاتو وزارت ویلي د ژغورلو ډلې د هغو 20 تنو د پیدا کولو هڅه کوي چې ګمان کیږي د سوځېدلې پلورنځای په ودانۍ کې لا درک دي. په دې پیښه کې 55 تنه نور ژوبل شوي دي. دوستانو، دا د نړۍ سو مهم خبرونه. د دې او نور خبرونو د لیدلو لپاره د ازادي راډیو په پاڼه ازادي راډیو .com وګورئ. د خدای پامان. ازادي راډیو.